روان دي روان السلام علیکم ستړي مشه په خیر راغلی جی ګډ مارننګ د خیبر سهار د جمعې ورځ د خیبر ټولو لیدونکو ته مبارک شه د جمعې د ښایسته ورځ او د ستاسو فیورټ شو د جمعې ورځ او ستاسو د خیبر ستوري ټول دلته موجود دي ناست دي ماشاءالله ټول په خپلو خپلو عہدو باندې هم فایز دي او په خپلو خپلو سیټونو باندې هم دلته موجود دي ناست دي نو راځئ چې اول وسیم صاحب ته ویلکم وکړو ستړی مشئ وسیم بھائی ډېره مهرباني وایي ټول په خپلو خپلو عہدو باندې لا فایز دي لا یوې جمعې نه واره بلې جمعې پورې تر نن د 11 بجو پورې لا په خپلو عہدو فایز دي هغې نه پس بیا زه څه نشم ویلی تاسو ښه شکر تاسو یاره یو دغه مې کو د پېښور کې دا یخني ګوره ډېره زیاته اوچه یخني ده ناڅاپه راله حالانکې ما بله شپه پورې پکې لګولی نه وم وسیم بېګا مې نه دی لګولی نومبر کې خو یخني پکار دي ټیک ته چې وي خو لکه ګرمي وه एकदम یخني شوه او یخني به ډېره زیاتې زکي صاحب به پرې رڼا واچوي چې دا ولې بالکل ستړی مه شو چې اول خوا پاسي که نه په خیر راغلی ګډ مارننګ خې مطلب خوب خې مطلب خورې په خیر ستړی مه شي ستړی مه شئ سهار 9 بجې دی مبارکه شه نه رښتیا څه مې درته ویلي لکه زه په یو شي د پرون د زکي صاحب ما مونږ شو ختمه که بیا دی راغلو هغې نه مخکې نو دې داسې ښایسته رف ټف هیر سټایل یې جوړ و که نه نو زه نه پوهېږم چې دته څوک وایي چې ته داسې د ویښته داسې نیټ داسې به یې پرېږدم خو بیا به اتنے پیارے ہینڈسم لگتے اس میں آپ اپنی عمر سے کوئی 10-15 سال چھوٹے لگتے ہو هغه بیا د ډېرو خلکو هغه به وایي چې یاره دا کټ نه راپاسېدو ډایرکټ رالو نه یار آجکل ګوره نن سبا هغه میسی لوک ډېر زیات خلک خوښوي کو هغه د جینۍ وي کو هغه د هلک وي لکه ته ماته وایي چې اړو ویښته جوړم نه اچھے لگتے اوس سره ګوره هغه ښه ښکارېدی که نه اوس ګوره کامران جان صاحب دی ورپاسه مې ګډوډي کړم نه هغه چې هغه خپل ګډوډ شي ډېر زیات ورته چې ګډوډ کې اوس به ښکرو په رنګ یو دي کامران جان صاحب ستړی مه شئ په خیر راغلی السلام علیکم څنګه یې تاسو ښه اینڈ ګډ مارننګ ګډ مارننګ د جمعې ورځ ده او برکت ورځ ده بیک شکه نو ټولو ته سلام کو وعلیکم السلام خیبر سهار کې چې څنګه اے ټیم ناست دي ټول چمتو ایز یوزول چمتو ایکټیو چابک نو ماشاءالله زمونږ جمشید علی خان صاحب ما ورته مې ښه به ستړی شو نه وایي زه به څه ستړی شم بس هر څه سمود وشو الحمدلله نو اول خو الحمدلله په خیر خیریت زمونږ د کور واده و زه به ده ووایم نو په خیر راغلی ډېره مننه تھینک یو ویری مچ او ښه مو کړی چې ستا هم شکریه ادا کړو تھینک یو feeling ویری like مچ this is sad why نه because ښځه نشته کور نه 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 هغه نه دی هغه نه دی هسې لکه بس هغه یو دغه رواني که نه هغه څه وي کوم یو لفظ دی نوسټلجیا یو لفظ هغې کې دا نه دی هغې لکه ستا تھینک یو ویری مچ تاسو ډېر بھرپور شرکت وکړو ملګري ستاسو رالو د مشر ډېره مهرباني اټ واز انسپیکټډ لکه چې ما ته د ماښام نه ویلې شوي چې یاره بیمار دی تھینک یو ویری مچ ډایرکټران صاحبان ټول رالو تھینک یو ویری مچ اچھا ګوره کوم پاور به مې پوره خیبر یې جدي نو راوستی و لکه دا غټه خبره ده که نه ماشاءالله چھوٹے راجا تک آئے تھے جمشید صاحب د دې لکه د دې یو شرکت دی یو بھرپور شرکت بھرپور دی د بھرپور شرکت ستاسو ډېره مننه د دې ډېر بھرپور وکړه دا تش بھرپور شرکت خو نو که نه دا خو پکې مین کوارډینیټر هم دغه ته مونږ د میلمه میزمه مې خیال هم ساتلو مونږ چې څه مسله به راغله هم کړی ما به خورای راولېږم مې ورشه هغې ته ووایه چې فلان لکه ښځې وي ډېرې که نه ما مونږ ته عجیبه ځان لګېد مطلب ارګنایزر وا نه نه ډېر د ماشاءالله دې توانایي سه بھرپور بل دا و چې ګوره هلته لکه یو خو ټول پیژنو فیملي رانو بیا چې هلته ما ورته ورشه ماما ته وایي چې دا کار وکړي نو ماما یو ځای کې خو ډېر سیریس شکر دی چې بالکل هغه ور نږدې تېر شو ګینې کار شو او هغه غریب دی هغه ټایم کې هغه خوري هم ډېره غوسه ور هغه ځکه چې هغه جوتې چوپایي رسم و که نه او هغه اوس هلته ولاړو ما ته دي خو راشه ورشه ورته چې دا داسې کار دی او غریب ما ته څوک ته بیا لاړو په نظره لاړو خو لاړو که نه مې دا غټه الحمدلله بحث به په دې باندې کوو ولې چې مونږ ټولو شرکت کړی دی مونږ لیدلي یو خو زمونږ ډېر ویورز داسې دي چې هغې نه دي لیدلی دغه د واده د خوشحالۍ هغې نه دي لیدلی د ستاسو بابي سره کم ډانس و واه کیا کپل ډانس ووایه دا خو د سړو په دغه کې نه و شوی نوره نو بهادر صاحب ته نشو درتلی که تاسو ته مونږ رحیم شاه پرېښی و جمشید صاحب خو ډانس کولی شو تاسو ته مونږ رحیم شاه پرېښی و رحیم شاه ځاله یو نوم دی ماشاءالله او نو کپل ډانس ته پکې بیا د ناوې چې کوم هلته راځي هغه چوپن چوپایي جوته چورایي یو شی بل شي دود پیلایي دا رسمونه تاسو چېرته کتلي خس پک کړی دی خمس پک کړی دا خو تاسو نه دي کتلي محرومه وې ته که
نو ګرانو کتونکو دینه مخکې چې مونږه نور ما ډیر سره راوړي د ځوانانو لپاره نن د دې خیر نشته اور سر آپ کی اجازت سے آج میں ان سے بہت کچھ سخت کرانے والی ہوں تو آپ کی اجازت مجھے سب سے پہلے چاہیے کچھ بھی برے لگے آپ کو ان سے تو بے شک چاروں کو نوکری سے نکال دیں نہیں میں لڑکی ہوں نا اور میں نے تو کہا ہے کہ میں نہیں جاؤں گی میں نے تو قسم کھایا ہوا ہے آپ لوگوں نے تو قسم نہیں کھایا ہوا نا انیر ور قسم کړی دی انیر دی قسم کړ دی انیر دی وعدہ کړی دا اس کے بعد اگر میں نے جانے کا سوچا بھی بس تو مجھے تو نکالیں گے بھی تو میں نہیں جاؤں گی تو بے شک ان چاروں کو نکال سکتے ہیں جو آپ نے انسٹرکشن دی ہے سر میں بھی وہ کروں گا ان کو بتا دیں آپ بھی تو راضی اول دا واڑه واڑه د ودونو دا کلپس وګورو چونکہ ما بلوچ بھی طویلو میں یہ تیار کر دے اور اس کو چلانا ہے میں چې زمونږ ویورزم زمونږ خوشاله موږ دې سره شریک کو نو راځي دا وګوره بیا واپس راځو ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ زه په دې چې دا زمونږ د کور خوشحالي وټولو ته مبارک شي الله دې هغه مخ ته جون خسته کی او د دې ظلمو په ودونو باندې زو بنا غني یقینا د دې د ودونو ویډیوګانې ما د سې جوړولې او دې سره چې وکم غوربل پریکا او دودھ پلای رسمونه هغه ما تاسو ته خودل خو نه یو بل کو کنه دې دوړو له فارسی ویډیو لکه کوم کیږي بل بوله بل بوله ټول تصویرونه ما شي ستا بارمان لکه تاسو لکانو بل بل تیار یې ریفریشر کوم خبر اورا تاسو ولې نه کوئ نو زماغه کې بیا څوک دار سکی دا به موږ کوو کنه دا یس دا خبره هغه کېنو کنه کې موږ د پزوره نو بیا به ګوره زګړې دې شمنه او تاسو براته ویل نشئ چې را پاسه داغه واد شرط بم دای چې تبار روزانه غړي څه مطلب روزانه دا خو ډېر خراب شرط کې خود ولې مونږ خپل فیملی لازم دا کار کول دی یار چې دا بای بای کو بس والله ولې څه مطلب ما نه تنګ شوې نه تنګ نه خو مطلب فرض دی کنه بس خبره ختمه کړه ټول په سختۍ کې چې ټول سختۍ کې زکی سے وای په دې خبره را زړه باغ کو فکر خو وای چې زه د لاړ شم د میدان پر ما اوس قسم خوړلې دی میدان نشي پرې خو دی ګوره هغه یو جدا شری دا جدا شری لای په دې کمپلیټ شي خبره به ختمه شي ما چې داس بس چټ پټ منګ پټ بیا زه خو مې درسته بس خبر اورا دا ځکه کنه لکه زه د سر غوځي بيخي د خوین لکه اوس پرون زرا د وختون ما د وختو کې د رونی وکړه نو دی وی چې دا زما خور ما چیړی نه کړه د خلکو مخ کې نو ته یو کار وکړه I hate you bro ما ته وګوره نو چې لکه چې موږ ورسره مینه کوو مینه دادا چې موږ وای چې خويند کینی رونه ستای او چې رونه کینی خويند بل ور کوي نه ډېر په مخدي وې زکی بھائی نو موږ به خیر دې داسې یو خپل ورکو نه خپل بل نه خپل ما ته وګوره دا سره جټ منګنی پټ ویا یو سترګې پټه کوي ډسته وبا سمړی بیا دا دغه مغنی ما ته وګوره دا آئیډیل او فلانه وړنګله دا په بلا ولیا بس یو درس ورکړه ډس خو کوي نه کنه وښته زما مور د لو بخاری وی چې دې موږ واړو نه زما وی دا امیل بډیر خو کنه نو وی چې کله زما واده نیماله امیل جوړ کړو غټ کنه نو وی چې کله زره سوتي ماته چې نه زه خو دې ما خو امیل د پاره واده کړی دا امیل راکې زه خو نور چرته نه ډیر مړه درس ورکړه بس پرېدا دې کا ګرانو کتونکو دا خبره تاسو د غوګونو د پاسه تیروي او دا ماوره د دې کې چې دې اس داسې خاص نه موږ هیڅ به صدر هیڅ به صدر موږ به زکی سے پکې سوبله کتلی ناشته پکې وای موږ به درس ورکړه ما بالکل نظر کې شته دا شی دې چې ما ته وګوره او داس انسان دی کنه چې بس نامه په نامې سړی نه په نه کو سرم کتلې که بغیر نه دوړو سره ګوره لکه صحیح سړی دانی سبا د ناس ورور جاړه متا اوستا لکه هغه یو خو بستا باندې هغه نه قدغنم نه چې یاره ته دلته کار وونه کې لکه ته ټول عمر کار کوا ماشاءالله داسې سپیر دی را لکه تل دی دومره گنجے خو نه دی گنجے خو نه دی او لګ گنجے لکه په ما وکیل مې کار کوي دا خو لګي this is good لکه ورکه یو څه کسوټي وایا دا څه گنجے خو نه دی نیم گنجی وختي لګولي وای ورونه چې د مخکې گنجې شو نه بیا نه دی لګولي دي نه لګولي بدلته خو ګوره کسوټي او ډیر خسته ضرور زه تاسو مخکې زما ګوري نیم گنجې او پورا گنجې دا مې نه خوخه یا فل گنجی یا بس میرا پتی گنجې بلیډ په وو بیا
ما ته ګوره دومره ښه انسان دی زه یم چې انسان هم غلطه نامه ده هغه دپاره څه مطلب حیوان فرښته ده ما ته وګوره هم لور د کوره هم زوم د زوم د کوره کوره دا نه دی دا ځای دا دلته به نکریزي دې ځای نه داسې نکریزې او درز دروزه ښه مه دی لکه موږ به یې دلته ناړه کوو ګاډی به روان مې وسیم مې په داسې اوف وکړه نه دلته به مهندي کو انچ کیمرا ولاړ شي انچ دا انچ نه لکه دا گنجې منجې چې کوم دی نه زما دغه رشته نه ده خوښه جمشید صاحب گنجې هغه خو نه دی ما په اول ځل جینۍ ولیدې چې خپل واده ذکر کوي چې خوشحالېږي زه د کوڅو رسېدم هغه لاس یې جدا دی کړو دل والے دلنیا نه نه غم نه دی وای الله دې نه کي نو ما څه کوې که نه یا الله پرښتو امین هغه فرښته ده مړه خدای ته وګوره یاره فرښته ونه یاره ذهن کې میسج نه غم نه دی که نه غم نه دی بل گنجې نه دینه به تاسو کې د دې سوچ سپیره را پکار لګټو دی چې ټول ور باندې کار کوي او راته وایي چې ګټه او زه به خورم تاسو کم کس پکار چې هغه سو ته به د چا پلار وایي چې ګټاو نه دوه خبرې خورالې یو گنجې دی یو فرښته ده گنجی نه دی پوره گنجی نه دی که نه نیم گنجې نیم نیم دی فرښتہ کو چې دنو بیا خو واده نه وته یاره هسې ایگزیکټلی او چې فرښتہ د بیا نه واده لږ لږ هغه پکې شته دی لشه مینه شته که نشته محبت شته که نشته اوف دومره مینه کوي ورسره نه مړه ویلې نشي او دل پنګ خو نه دی نه دا خو بیا نشته نه چې ویلې نشي نه چې ویلې نشي دا خو نه ګوره زما دل پینک هم نه دی خوښه پینک نه چې دی سپا کنه. په دویمه ورځ جاړم او تاسو ته ضرور نه نه فلانې سره یارانه ده او نه نه ډینکانې سره ویم دته تا ورته وکړه ته به چې یاره زکي به تا رښتیا ویلې رښتیا فرښتم ده ډېر زیات ښایسته دی خسته دی اوف ډېر مینا لستر نه زما خسته هم نه دی پکار بدرنګ ښه دی چې زه سره خسته ښکارم نو د نیم ویښتو ورنه نیم ښایست هغه ختم دې کړی دی که باندې نه دې باندې خو نن نه کار شروع کړ یار شروع دی دا پروجیکټ دی کړی مې دی کمپلیټ کړی دا مې دی project د دې ها پکار ده خیر دی دا به وکړي که نه یو ځل دوه ځله درې ځله پنځه ځله بس دا د سترګې پټې کې په موږ دی یو ځل دی وایي ها نه خو دا پروجیکټ نه دی دې پروجیکټ سر دې پروجیکټ له بنوم نو ورکو پروجیکټ ملاب او که نه نه که نه ایوینټ والا ته وایي project ټول میلا. نامه والا ورکا پروجیکټ تړون داسې نامه والا ورکا چې دا د ایویم شته هغه به ټول حساب کتاب برابر کړي سر ما کړی دی ورګه کنه ورګه کوارډینیټر شته دا به د مېلمانو غمو کی پیکیج به دی هغه هغه رور شته هغه به ټول حساب کې د پټو باندې رور رواني او پیکیجونه ولا دا نه نسته خبره ختمه شو سر دا او که یار بس خبره ختمه که یار ته موبایل پیکیجونه کې جنه پوره نه نه ویډیو پیکیجز او ام سوري نیوز پیکیج لکه دا اوس چې ما دا او چلول داسې پیکیجونه بیا دی چلل لکه جنگل میں مور نه چا کس نه دی او کس نه دی مونږ به هغه کار وکړو زکي صاحب ټوله خیر دی د خپل طرف نه فرنیچر وکړه نورو کالی براله کوي کاله به جیبی کوي نه جیمینه دا زما خو خلک چې چاته سره مچ مال وسو دا ای وره دا خدا دې خبره زبا کورسي هغه نه نه دلته نه بغاړي راشي ولې چې خپل لول لیکو مال نشي کولی او دوه ګاډي او نه په دوسو کومه زبر یو ایډیشن کومه مطلب دا د قسمتونو خبرې دي یعنی تاسو ګرځا د ساوي جی ایډیشن پکې مکو 15 تولې پورې نه سر هم د ساوي جی ام دا او اوس چا جنکو ودی شو تاسو چا ارینج کړو ټول گورنمنت سره 50 نه زیات جنکه نو کېږي چې الله تعالی تاسو د خدمت خلق له پیدا کړی ایگزیکٹلی کیا اچھی خوبصورت بات کی ہے اس نے 50 ناست وینو 51 من پکې دا کینو سر د دې جواب خبره به ختمه کنه دا واده هم یو خدمت خلک نه نه زما ورور دغه چې ټول بر زما ګټ ته ناس دغه سپیره مې نه پکاره دغه والا ورور نه دغه والا سپیره سوق دی سپیره نه کنه ډیر بختور وي سپیره سوق دی چې زما ډیر ګټ ته بختور دی چې دا لایک کو یار میاں بشي پورے بھی جب میاں بی بی راضی تو کیا کرے گا قاضی بریک والا رو رہا یو وړوکی غونډه بریک لګرانو کتو تاسو هم دعا وکړئ چې دې جنې زړه لګ موم شي ویلکم ستړي مشه په خیر راغلی جی تاسو چل د ګراوند لیدونکو تاسو کالم کوي شه او راځي اوس چې دینو زموږ د ځوانان دلته ناست دي باندې به یو سو ریپڈ فائر کوشچنز به زه کوم او وداؤٹ سوچے سمجھے آپ لوگوں نے مجھے اس کے جواب دینے ٹھیک ہے سوچ بنا کوي د لفافه کې پیسې دی بول ورکوي 10 سکند د لفافه کې پیسې دی بول ورکوي هغه بم ستاسو وي لکه سپر ټوټ نه شي کنه او صحیح دی جی اول جمشید علی خان صاحب تاسو لپاره دی ٹھیک شو کو تاسو فلم ساز وې کنه فلم هم جوړول تاسو هیروین بسو کو مینا شمس نجیبه فیض مینا شمس دا خو سیکنډ دی موانه خبره صفا خبره تاسو پسندیدہ سیاسی شخصیت څوک دی زموږ سی ایم صاحب علی امین صاحب یا فیصل افریدی صاحب سہیل افریدی سہیل جو اوس کوم راغلی یاره صفا خبره کوم چې لکه ډېرو سیزونو کې سهیل
از د بیسٹ هغه لک کمپرومایز وغه سره ځکه چې موجوده حکومت دغه دی سویل نه موجوده زه نه مګر سویل زه پیژنم اوس نه سویل مطلب ما تعلق دی هغه سټریټ فارورډ دی هغه کې دا کسی بیسی نشته الیمین دغه نه خو الیمین کې پرابلم دار چې هغه لک کمپرومایز دی کنه لکه وایي چې سویل ایغ نه سټریټ فارورډ دی. اچھا جی اوکے اوس پر راشو خیبر ٹی وی کے تاسو پسندیدہ شخصیت څوک دی ذکی الرحمان صاحب دی یا جناب عارف محمود قاضی صاحب دی؟ من کوشچن یس عارف قاضی 9 سیکنڈ 9 سیکنڈ 10 سیکنڈ مانو ټوټ بغل ذکی الرحمان صاحب ما ته پته و دا جمشید علی خان صاحب درې وانه ما سره جواب خو اس مینه پیدا شوه زبردست طریقې واردات داسې دی سلو بوس اوس چې دی راځو ذکی الرحمان صاحب تاسو نه درې ریپټ کوېسچنز دي زر زر به جواب راکوئ د ټولو نه ګران څه دی پروډکشن کول یا اینکرینګ؟ پروډکشن. اوکے ها یو محاوره ده وی چې نوکری د پلارم نیخه ټیک شو ها یا نه مې جواب دی ها صحیح ده بالکل ایست دا خو یونیورسل فیکٹ ہے. اچھا د ټولو نه زیات اچھا انسان تاسو ته څوک لګي ذکی الرحمان صاحب جمشید علی خان صاحب نه دا ریلی دا کوشچن او کنه نو خپل ځان نه کنه بل څوک راته یاد کړه کنه نه نه خپل ځان نه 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 چلے بولے ټول نه انسان راته څوک لګي اچھا آدمی کو څوک جمشید غزکی جمشید ډیفینیټلی زه خو یم خو of course کامران جان صاحب ستاسو نه تپوسونه دي چې ستاسو پسندیده شاعري چې د اردو ده که پښتو ده؟ یاره زما خو دواړه دي خو شعر راته ګورې یو هم یاد نه دی رانه تپوس نه کوي. اچھا جی ستاسو څومره د ایونټ څومره فنکشن شوي د ټولو نه زیات سپر ډوپر کون سا رہا؟ یاره زموږ چې کوم د لف ګورو والا شوی و هغه هغه ټولو کې زبردست لب ګورو کوم یو دا همای صحیح چې راغلی و. اچھا اچھا اوکے اوکے ستاسو په پوره فیملی کې د ټولو نه زیات تاسو ته ګران څوک دي ستاسو ښځه او که ستاسو مور پلار؟ زما مور پلار. منم کیا بات ہے کیا چٹ پٹ جوابات دے رہے یو منٹ نو زمونږ په لک تبصره ښځې ته به دې څه وایي؟ تا هورو لګولو نه واو نن د دې آفټر افیکټس با یو میاش پس دا رو شروع شو بلې جمله به افیکټس راغلي سر دا مونږ ختم کړی ډېر مخکې دا خبره. نو خیر رو نه نه دا ایته پته ده دا ختم کو دی چنګاری بیا ولا پوکې ولا سره ټوکري رو پسې د ظلمو چې کوم. اچھا جی واورئ جی وسیم صاحب تاسو نه تپوسونه دي ٹھیک شو بغیر سوچے سمجھے بزر زر جواب راکئے ٹھیک شو جی اگر آپ ایک جرنلسٹ نہ ہوتے تو کیا ہوتے؟ ڈیفینیٹلی ٹیچر ہوتا. اچھا ستاسو پسندیدہ یا آئیڈیل شاعر چې دی هغه څوک دی؟ رحمت شاه سایل. رحمت شاه سایل صاحب نه ما خو دلته آپشنز ورکړو سوري چې غنی بابا دی او که رحمان بابا دی؟ غنی بابا. غنی بابا دی واہ غنی بابا دی ماشاءالله ټول خري ماشاءالله. اچھا رباب چې دی دا د پښتو ساز دی یا جرمن؟ یاره داسې ډېر پې نه یم خبر. ای بوتم پته نه نه شاید تاسو د جرمن دی لیکلی دی نو حالانکه ما ټوټ 10 سیکنډ نه زیات شو. تاسو کې چاته پته شته؟ بیسیک دا لکه داسې نه دی د جرمن د دې اوریجن هغه دی خو دا رباب زمونږ دی هلته کې دا نه دی هلته ګیټار دی داسې دی بټ دې ته ویل کېږي که نه چې کم ساز اوریجن هغه دی خو رباب زمونږ دی بې سارنده او رباب نه جی دا ټرکش دی سر څه شی رباب مې به چې هلته کې هم دغه استعمالوي خو شکل دا نو خو رور ولته نه شو. بټ خلک وایي چې آیا دا جرمن دی او شکل دا نه دی لکه په رباب شکل هلته دا نه دی نه شکل خو شکل نه شکل خو زموږ شکل خو لکه ګیټار شو هغه شي لکه داسې دی دا خو چې چرته ځي دا خلکو شکل پرنګي شکل دی. بهرحال یو شعر راته رایاد شو وایي چې رباب څه دی مړ ګډورې او د توت وچه تنه ده لکه د ګډوري هغه سرمن په د توت په وچه تنه باندې چړاو شي. رباب څه دی مړ ګډوري او د توت وچه تنه ده خو چې سوز د انسان ورشي هله انګو کړي رباب. چې سوز د انسان ورشي یعنی دې کې ورسره د انسان هغه سوز ورسره ایډ کې نو هله انګو کړي رباب. واه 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 زبردست زبردست جی. اچھا جی اوس چې دی نو موږ سره زموږ انیورسري ده اول هغه تاسو ته زه ښایم وایه به راته چې کومه انیورسري ده هغې څه زاړه یادونه تازه کوو هغې نه پس بیا یو بله مقابله به دی کوي او هغې کې به ما هماغه وقت پرانی والی بات صبح والی بات پھر سے دوہرا دوں گی سر کہ اگر اس گیم کے دوران ان سے کوئی بھی غلطی ہو جائے تو بے شک آپ ان کو نوکری سے نکال دیں مجھے چھوڑ کے. راځئ چې اول دا زموږ د یادونه انیورسري د هغه وګورو. راځئ
زکی بھائی 2008 جی او کم ځای و څلورمه یونیورسټي د 2008 دی او دا چې کوم سټوډیو جوړ شوی و اسلام آباد کې دا هغه دی. اوکې سنگر څوک و جی دا یونس خان پرنګ سنو مې دې ستاره یونس ته جوړ ستاره یونس کامران جان صاحب یونس پکې راځي نه نه وایي د یونس خان په شان تېره وي ستاره پکې راځي. تاسو د ایوینټ چې دی نو جی ایم یې تاسو خو دا نه راځي ځکه تاسو د ایوینټ کې کوئ ما په بیل میز وګټه نه اوس بدله شوې ده دا هغه ینګ ډېر ایج ښایسته دی بټ اواز یې ښایسته دا نو ډاوټ ډیره ښایسته ډېر ښه آواز یې ډېر اوچت دی که نه بالکل کویل پرنګي. راځئ یو بل یو څه کلیپ دی هغه هم درته ښایو راځئ رازان کا یا می سرشال کا او چت پروت پزلف یما بی بی شیرینه زړی ګلې را باندې وا شبا سرشال جوړلا سنا بی بی شیرینه. ماں آپ ذرا پھر جب چیزیں چلا لیا کریں تو ذرا میری آواز چھوڑ دیا کریں تو آپ کو میں سمجھ ما صرف دا وی چې تاسو کله دا ویډیو خودل د دې ټول ایکسپریشنز داسې کنه دي تخکارېدل نن مې دې ایکسپریشنز لګو خای چې دا غ ماشومان نه چې سو توخه ښکاری وطن هی کنه هغه عزیزانن ما ته اوسم نه د ښکارا شوی چې دا ریلی ما دوبارہ پلے کریں دکھا دیں مفل دی یو لایټ دی پاس. ہاں چلو ہم ٹی وی کو پھر نیچے اتاریں گے دیکھیں جنکیم تو پکې وګوره ها یو خو په دا او پیژنې دا سوکو دا جنې سوکوا راز د زړونو جواری کړو لا بزړه بیلې او لا بزړه بیلم مینا بی بی شیرینه لایټ یې پر پیار ده باندې وا شبا سرشال جوړلا سنا دا یو سنا عاصم بھائی یاره تاسو دا ټول ورځې ریکارډ کوئ یہ جو ہے تو وہ سن بھائی دا شو دروازه ریکارډ کوي ویډیو دا هم دغه شو کلیپ بالکل حصہ وا او چا پکې سندرغاړي پیژند جواب راغلی جی جی او زه خپل جواب هم دا لک چې ودا زی کفری دیو دا جنې سوکوا سنا سنا عاصم بھائی سوری کیا بات کر رہے تھے ما وی دا سم بھائی کمرہ کې بکله کله ناستو نه ځلې ماته ملاو کړه وی دا جمشید صرف سنا دا یار عاصم بھائی کی بھی ایک کوالٹی ہے وہ بھی لوگوں کو بڑا سپورٹ کرتے ہیں نیو ٹیلنٹ کو اسپیشلی عاصم بھائی بہت زیادہ سپورٹ کرتے جیسے یہاں سے آصف یوسف زئی تھا یا منتظم شاہ صاحب تھے وہ سپورٹ کرتے تھے نیو ٹیلنٹ کو ایسے وہاں سے اسلام آباد سے جو سپورٹ کرتے تھے وہ ماشاءاللہ ناصر بھائی یو سوچ دلته مونږ ته فیمیل دی کمنٹ کړی دي باقی سنگرز تسی چاہ گئے ہو بھائی جان سویرے سویرے چلے بریک لے لے هر او مونږ ناس یو A ټیم سره زکی سے مبارک شي تاسو خو رپتی شوي کنه ډېر مبارک شه جی نه حیرانې کې زه ورته ویم کنه چې څنګه رپتی شوي سو مچ ثانک یو سو مچ کله شي زما تزیه غلط می الله هم خوشاله او زه دا ځکه وایم چې د زکی صاحب غوندې خوش لباسه په خیبر نتورک کې څوک شته دی نه یخنیم را روانه دی به خامخا کوټونه به ملي د عربپتی ته راشي عربپتی راځم کنه عربپتی ته را روانه یم عربپتی ته را روانه یم چې مونږ هم دغه د پرون خبره ده که دا بل ورځ یو کس لنډه بازار نه یو کوټ روړو هغې کې زبردست کاڼې راوتو هغه کروڑپتی شو پکې ها نو تاسو خو هم خوش قسمت یې ډېر بالکل زه ډېر خوش قسمت یم رورا کان ستاره ہوتے تھے اصل کې دې دومره کما کړل دی کنه د داس شی یاد کو چې دنیا په سکرین او زه مالته نه کوټونه علم چې کم برانډ نه دی علی نو دا دومره کما کړل اوس زه راځم دې سیریس واپس نه زه راځم سیریس ته قیام پاکستان نه مخکې یو انګریز افسر و د هغه د ښځې نوم و لینډا نو هغه د هغې چې کومې زړې کپړې وې هغې ته یو آیډیا راغی هغه لاړه کراچۍ په دیوارونو باندې دا کپړې لټکو کې چې یاره چا غریبانان ته ضرورت دي نو درازي دي او د خپل مطابق دلته غرباو ته دا لګوي وال باندې لګي وال باندې لګوي او بس چې چاته ضرورت یا دوړي
نو هغه نوم بګړاو شو لنډه نه لاړو لنډه بازار لنډه بازار شو. نو یورپ کنټریز هم خلکو امداد کولو هر څه به کولو خو اوس خو دې کې ښه پوره کاروبار سٹارټ غټ بزنس دی غټ او زه بزنس دا مو هم کامران جان ما هغه ورځ هم جمشید صاحب ته دا ویل مې کاش چې زه اتوار بازار ته تللی شوې دیم نشي تللی زم نشم تللی مینم ما یو ماسک لګولی و پیک هم خلک پیژني چې زه لاړم چې څنګه مې خبرې وکړې الګ وي زکي اواز دی وي دا نو دومره زبردست دلته شیزونه تاسو د خپل برانډونه پرېږدئ پیژنې زه بدل لاوړم پیسې راکوه دا اوس پیژنې که نه پرچون کې وروړو اوس تاسو فیمس شوئ خبرې ډېره ټیک وکړه اتوار بازار نه دی اتوار بازار یاره چې هغې کې کم کم سټف دی که نه برانډ نیو برانډ سپیشلی زه چې د څه شي په حق کې قالینونه هلته ډېر زبردست ملاویږي ډېر زبردست داسې زبردست قالینونه تاسو او ملاویږي قیمتونه لکه ټیک شو هلته نه به یو 10-20 به تا ته ارزان ملاویږي بټ دی چې اوریجنل سیز کپړې بوټان زمونږ یو صحافي دی زما د شو رشید ډېر افاق زیبا صاحب تاسو له ډېر څه او کنه ته باغم کې ما تاسو له ډېر څه ایښي دي دی پکې اخوا دېخوا لاړه خدای څه وکړمه راځئ یو وړوکې د زکي صاحب چې کله د دې هغه وړوکې رور به راته هغې به هوسټینګ کولو راځئ هغه هم لږ درته ښایو ګرانو کتونکو تاسو لکه چې او ښایسته درنو مېلمنو تاسو واورېده لکه تاسو زما ویلي چې دا هغه کسانو کې یو داسې کس چې په میوزک ما ډېر ښه پوهېږي او پیسز په منځ کې د دې ماشاءالله ایکټینګ هم ډېر ښه د دې مطلب دا دی چې سنګر او اینکر نه پس هی کین بی ا ویری ګډ ایکټر یو ځل بیا لاسونو پړکا زیګ پټ پټ خاندي ولې چې هغه هم شوق شته د ایکټینګ یو ځل داسې ما ته ویلي و چېرته 3 کاله مخکې چې یاره زما هم د ایکټینګ شوق شته دی زیګ نه به یو ډېر ښه پرفارمنس خو زموږ تاسو وکړه چې اوسه پورې څومره پرفارمرز راغله هغه ټول میلز وو اوس فرسټ فیمیل پرفارمر ته به زه نه واه واه څومره فرق راغلی دی وروره دا تاسو زکي صاحب وکتو مخکې دې څه خوړله اوس څه خورې نه لکه زه به دا یم زه چې خپل ځان ته هم ګورم نو ما ته اوس خپل ځان ډېر ښه ښکاري بنسبت چې کله زه دا زما خیال دی هیومن سایکي وایي زما خیال دا هغه ټایم سره هغه وختي کو یو فیشن آوټډیټډ سړي ته ډېر ښکاري 15 کاله یا زاړه تصویرونه نه ګورئ ځینې کسان وسیم به هغه ایج کې ډېر زیات ښایسته ښکارېدل او ځینې کسان داسې چې هغه ایج کې ډېر بدرنګ ښکاري اوس ایج کې لکه ډېر ښه ښکارېږي لکه دا ټولو سره داسې لکه اوس کوم هم څوک وګوري هغې کې زه ډېره بدرنګه ښکارم ټیک شو ایون اکثر کله که زما پوسټ باندې خلک چې دي نو زاړه پکچرز راولېږي د ډرامو د یو ځای بل ځای نه اخیستي نو زه وایم چې مې شکر چې اوس داسې نه یم که نه زه داسې شکر کوالټي مو کنه کوالټي اف کیمرا بیا موږ ته د میک اپ سنس نه و موږ ته هیر سټایلینګ سنس نه و دا چې څومره میک اپ آرټسټان دي کو پی ټي وي کې دي کو خیبر کې دي کو یو دې ټولو زموږ په مخونو باندې میک اپونه زده کړي وسیم صاحب زما کوېسچن دی دا هوسټ وکړو هوسټینګ چا کولو دا زکي صاحب و که نه نو هغه وخت به څومره ایج و زکي صاحب دا څومره ټایم لوړ خبره یاره 17 سال 16 سال به وم ماشاءالله وروره دروغ دي اوس سترګه دې پټه شوه نه زه ولې تا میټرک امتحان ورکوم بیا او کنه پیپر هم دې حال کې ورکول اچھا چاته فکس مائک لګېدلی دی مطلب چلتا پھرتا مائک لګېدلی دی ما ته خو نه دی سب کو بندے ہوئے مائک ہے اچھا ما ته لګېده چلتا پھرتا اچھا چلتا پھرتا مائک دی اوس داسې چل دی ګرانو کتونکو چې دې زموږ زلمو سره موږ کوو یو مقابله پس د مقابلې ستاسو دپاره ګفټ هیمپرز هم دي یو سوال به درنه موږ کوو د نسا هیر ریمووینګ کریم د سایډ نه چې هغه وایي د کالجن نه بھرپور کریم دی جی هغې د طرف نه به یو سوال وي هغه خو به لږ ساعت پس زه تاسو نه کومه موقع د ښایسته غوندې کې ګفټ هیمپر تاسو وګټئ بټ اوس چې دی دې زموږ زلمو سره موږ کوو یو گیم داسې دی چې زموږ محترم کامران حامد راجا صاحب زموږ سی او دی د چینل ټیک شو تاسو به صرف لسو منټو یا شپږو منټو لا به تاسو د سی او کردار کے راز ہے آپ لوگ بنیں گی سی او سر آپ سے معذرت چاہتی ہوں میں بہت زیادہ بے شک ان کی نوکری چلی جائے ارے واہ کیا بات ہے نو تاسو به چې دی جوړېږئ سی او ټیک شو او دا به ستاسو په دې ځای باندې لګي ټیک شو چونکې موږ ته پته لګي چې سی او دلته لیکلي دي ټیک شو اوس دا دي ستاسو د څلورو واړو محترمې نامې محترمې مې ځکه چې تاسو به دې نه پس اوس د سی او په پوسټ راځئ
زه اډوانس کې په ما به خاص نظر ساتئ چاري یو سی او شي نو چې د چا نوم راووتو هغه به سی او وي او هغه به موجوده دې وخت کې به هغه خپلې فیصلې اورئ چې د خیبر نیټورک دپاره څه کول پکار دي څه کول پکار دي څنګه کول پکار دي کوئی یہ نہیں کہے گا کوئی ایسے ڈرے گا نہیں یہ نہیں کہے کہ وہ مشر بگوری ناس پہ اس سے بکیے گی جو آپ کے اندر کی اچھائیاں ہے اور آپ کی اپنی سوچ ہے اوپینین ہے آپ لوگ اس کو مد نظر رکھ کے عوام کے سامنے رکھو گے ٹھیک ہے جی راضی گوری چڑم بنے نامہ دیکھے سترگی پٹے گئے جی اول لگے سترگی دا څه وکړي که نه چې ټولو باندې مه کوي چې چا نامه روزي بس هغه به نو سوری ټیم کم ایوری ون شوڈ بی خیر میں ٹائم بڑھا دوں گی ٹائٹل چلا دے ذرا ایک دن کا سی او سوری کر رہی ہوں ان کا مجھے کچھ پتا نہیں جمشید علی خان صاحب آنکھیں بند کرے اور ایک پرچی نکالے آنکھیں بند جس کا بھی نام نکلے گا وہ بنے گا ایک دن کا سی او پھر دوسرے بندے کا آؤ جی دے راکے مارج What a nice جناب محترم کامران جان صاحب آپ بنیں گے ایک دن کا ماں بات اسکپ ذکر کی نو سوری خبر ہو رہی سی او سے نہیں دی کامران نماز سے نہیں دی کامران سوری جی یہ رولز سب کے لیے ہے تو یہ ہے جناب کامران جان صاحب کا نام نکلا ہے ایک دن کا سی او آف خیبر نیٹورک تو سب سے پہلے اب یہ دس روز کامران جان سے اچھا جی یہ ہے آج کا ہمارا گیم کون بنے گا ایک دن کا سی او خیبر نیٹورک کا ٹھیک ہے نامہ راؤ دا کامران جان سے آپ کے پاس ہے 3 سے 4 منٹ اور آپ لوگوں نے جو آپ کے دماغ میں ہے آپ وہی باتیں کرو گے کوئی خوف نہیں ہوگا کوئی ڈر نہیں ہوگا کوئی مسکا نہیں ہوگا کوئی چپلوسی نہیں ہوگی کچھ بھی نہیں ہوگا جو ہے وہ ہوگا پھر اس کے بعد ایک سرپرائز ہے مشر کی طرف سے آپ سب کے لیے ٹھیک ہے نا چلیے جی اچھا السلام علیکم سب سے پہلے تو محترم مشر میں کچھ اس طرح بول دوں تو اس کے لیے میں معافی چاہتا ہوں اور جو بھی میں بولوں گا سچ بولوں گا اچھا مطلب جو میرے دماغ میں ہے دل میں ہے سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو ہمارے محترم مشر ہے انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی خیبر نیٹ ورک کو مطلب چلانے میں اور جس طریقے سے وہ چلا رہے ہیں تو مطلب آئی ڈونٹ تھنک کہ کوئی اور چلا سکے اس کو لیکن اگر میں کوشش کروں گا کہ ایسی کچھ باتیں کر جاؤں کہ وہ نیٹ ورک کے فائدے میں ہو تو سب سے پہلے میں یہی کرنا چاہوں گا کہ اس کے بعد تو اب سی او والا رو اب سی او والا رو باجو ابھی میں سی او نہیں بنا سر ابھی میں اسپیچ کر رہا ہوں کینڈیڈیٹ ہوں ابھی نہیں لیکن آپ ایک دن میں کنوینس کر رہا ہوں میں ابھی وہ ڈیبیٹ کر رہا ہوں کہ آپ لوگ کنوینس ہو جائیں پھر وہ جو عوام ہے وہی ڈیسائیڈ کریں گے کہ مطلب کس نے اچھے سجیشن لیکن آپ نے اس وقت جو بھی آرڈر اتھارٹی جو بھی آپ نے سی او بن کے دینی ہے نہیں ابھی میں ابھی آرڈر نہیں دے رہا جب وہ میں بن جاؤں گا تب نہیں ابھی آپ بنے اس وقت ہم نے آپ کو بنایا اسی لمحے میں آپ سی او ہے ایک دن میں سی او یہ دروازہ کھول دیں سب کے لیے میں نہیں جاؤں گی میں نے قسم کھائی ہے میں کھڑکی سے چلا جاؤں گا جی اچھا جی سب سے پہلے میں یہی کرنا چاہوں گا کہ مطلب محبت جو ہے اور ایک دوسرے کے جو وہ کنیکشن ہے وہ میں چاہوں گا کہ وہ بڑھے ایک دوسرے میں اور اس کے لیے میں کچھ ایونٹس اس طرح آرگنائز کروں گا مطلب ایک گیٹ ٹوگیدر کروں گا مطلب اس کی کمی نہیں ہے لیکن پھر بھی میں کروں گا جس طرح ہو رہے ہیں اور میں لوگوں کو اور بھی قریب لانا چاہوں گا ایک دوسرے کے کہ مطلب وہ کمیونیکیشن گیپ ختم ہو جائے اور دوسرا یہ ہے کہ کم شیر دے ہوئے واہ دوسرا جو بندہ مطلب اچھا کام کرے گا بہترین کام کرے گا تو اس کو انعام بھی دیا جائے گا اور وہ محترم مشر کی طرف سے ہی دیا جائے گا مطلب میں یہ اعلان کرنا چاہ رہا ہوں اور دوسرا یہ ہے کہ ایز سچ اس طرح کچھ ہے نہیں میرے مائنڈ میں ابھی نہیں آ رہا کہ میں کچھ کر سکوں اس طرح ہاں جو ہمارے ابھی ایک اور بیبی چینل ہمارا ہے خیبر ڈیجیٹل تو اس کے لیے میں
کچھ سجیشن دینا چاہوں گا. اس کے لیے میں آن بورڈ کرنا چاہوں گا سارے ABT چینلز ممبرس کو. تو یہ میری فرسٹ پریورٹی ہوگی. اور ایسے راستے ہم بنائیں گے جس سے مطلب ہمارے چینل کو معاشی اور کانٹینٹ وائز بھی فائدہ ہو. سر جی مجھے آپ کی اسپیچ بالکل پسند نہیں آئی. میں یہی چاہ رہا تھا کہ آپ کو پسند ہے. مجھے پسند آئی لیکن مطمئن نہیں ہوا. مطمئن نہیں ہوا. دا کانسیپٹ کو ته کلیر کی کانسیپٹ ایک دن کا سی او ایک ہے. دن کا سی او نه هغه بس سی او به خبره کوي As a CEO به خبره کوي. خدا نه دی کنه. سر چې کوم انسټرکشن راغو هغه دا نو For a CEO for one day. ذرا زکینه بس کینه. تاسو کہنے جی ابھی یہ سی او والی پرچی آپ جو ہے جس کا نام نکلے گا اس کو دیں گے. وسیم صاحب ایک نام سلور والا کی بیا په قرآن نہیں وہ تو نام جس کا it was نکلے not تقریر. گا. وسیم صاحب سر کے پٹے کے تلک ناس سی ای او ناس. اچھا جمشید صاحب جی سر. سترګې پټې کې وسیم بھائی کو داتا سو دماغ استي ده سترګې پټې کې کو پټي نه نو سبوي نه نو سترګې پټې کې چې پټو چې چانوم دیو. یا الله خیر. ځان لخپل راونه خېج. جمشید علی خان. زمانی اول چې راو جمشید خان. جمشید علی خان. او ودا چا ودا ما خپل لا. وسیم صاحب خپل باندې پرچا راکې جی چې وسیم سے تو لوگوں پرچے مشلو لگتا ہے. ایک دن کا سی او آف خیبر نیٹورک وسیم سے جی کی ماته سو سازش کاری دا باقی پرچې راتو خه تاسو په ما خل خپل نوم نه لیکل کامران بھائی. آج وسیم صاحب تاسو عمدہ خپل ځای کې ودرېږئ جی. ودرېږم دلته آو خزاده زه ته چلی جی ٹائٹل چلا لیا جائے. assume that you are a CEO for a day. فور دا ذہن کې راوله چې ته ون ډے چلیے لپاره جی. سی او یې. دل کے دھڑکنے سنائے کیا سین ہے. دگ دگ اس تو دزله دا دھڑکن دی سلو دی. چلے جی تھینک یو. محترم وسیم صاحب ایک دن کا سی او. ایک تو یہ ہے کہ یہ سی او سے مطلب تھوڑا سا اس کے درجے کے سے ہم آ جاتے سی او تک تو پھر میرا خیال ہے کہ ٹھیک تھا. آپ نے ڈائریکٹ سی او کا وہ دے دیا ہے. میں صفائی لکھی ایک دن سی وہ او. تو ٹھیک ہے وہ کلیئر ہے جمشید صاحب لیکن یہ ہے کہ اب خیبر ٹی وی کے سی او کا مطلب میرا جو ذہن چلتا ہے وہ تو نیوز تک چلتا ہے. اب ہمارے سی او صاحب نیوز کو بھی دیکھتے ہیں انٹرٹینمنٹ کو بھی دیکھتے ہیں تو بہت بڑا امتحان ہے. تو اب میں آپ بطور سی او کیا تبدیلی لائیں گے آج کے دن. میں نیوز کی حد تک رہوں گا. نہیں آپ اوور آل سی او سب چیزوں کو دیکھتے ہیں. تو ایک تو یہ ہے خیر میں نیوز سے شروع کروں گا تھوڑا سا آسانی رہ جائے گی میرے لیے. نه وسیم بھائی د سی او صاحب چې د کار ټول وي هغه پنځه وانه چینل ساتي هر یو شی خیال ساتي. ایک تو میں زیادہ توجہ پشاور پر دوں گا. اچھا کیونکہ ہمارا فوکس ریجن بھی یہی ہے اور وہ بھی ہے تو اب زیادہ توجہ سے آپ لے سکتے ہیں. پروگرامز بھی زیادہ پشاور سے ہوں گے اے وی ٹی خیبر اور خیبر نیوز دونوں کا. اسی طرح شاید پھر جو یہاں پر چاہیے پشاور سینٹر میں تو میں اس کو زیادہ مطلب توجہ دوں گا. دوسری بات دوسری نہیں تیسری ہو گئی میرا خیال ہے میں انگلیوں کو تیسری بات جو میں زیادہ تر ریچ بڑھاؤں گا. ریچ ان سینس کہ اب نیوز کا تو مجھے وہ ہے تو میں کہوں گا کہ میں ہر تحصیل کے لیول کے اوپر ویسے ہے بھی ہمارے پاس لیکن کچھ تحصیل مسنگ ہے ان کو میں وہ کروں گا کہ تاکہ تحصیل سے بھی نیچے یونین کونسل تک اگر ہم آ جائے تو ہماری ریچ بڑھ جائے گی. ایک وہ کروں گا. باقی تو میرا خیال ہے کہ جو کسی کو نکالنا تو نہیں ہے. نکالنا نہیں پورا موقع تھا یہ ہفتے میں نکالوں گا نہیں میں لوں گا. کس کو؟ اچھے تگڑے بندوں کو. اچھا مطلب ہم نہیں ہے تگڑے. نہیں تو آپ تو ہیں نا آپ کو تو نکالا نہیں جا رہا نا. عوام میں مزید لوگوں کو اچھا لوں گا. مزید لوگوں کو لیں گے. ہاں انشاءاللہ. نو دیٹ از یو سیف فیصلہ. بس مجھے ووٹ دے دے. مجھے ووٹ دے.
نیویارک میئر ہو, مجھے ووٹ دے دے. نن سبا ٹرینڈنگ کې دی نن سبا ډېر. نو باقی میرا خیال ہے کہ مشر نے ایسا کوئی چھوڑا نہیں ہے کہ میں اس میں اصلاحات لانے کی کوشش کروں. کلاس کې چې سټوډنټ ولا اوا سوچ کوي سبق تیر شوی خپل شاید پھر تنخواہ بھی بڑھا دوں, ارے واہ سر یہ بات آپ نے بہت اچھی کی ہے, بونس بھی دے دوں. سر یہ بات باپو کی مجھے بہت پسند ہے سر. لیکن یہ نہ ہو کہ کل سر مجھے موقع دے دے اور پھر میں نہیں دے سکتا. بیا باندې کوئی چې دې هفته کې ته ورک اس کو ورکے دا ټول فائنانسز وګوره. لیکن سر یہ تو ہماری خواہشات ہے, بس خواہشات تو ویسے ہوتی ہے, مطلب چھوٹی خواہشات, چھوٹی چھوٹی خواہشات ہے. مجھے آج پتہ چلا ہماری سیو کے بیچ میں چھوٹی چھوٹی خواہشات ہیں. اینیویز تھینک یو سو مچ وسیم بھائی, کلیپ فار ہم. اچھا جی ذکی بھائی یو بریک والا بیا ستاسو دواړو مرحله ده. جی ګرانو کتونکو یو بریک به والو چې اوس مونږ را روان دي چې سبق الله دې خیر وکړي. د ټولو نه مزدار خیبر سهاري شوي دي بر زبردم د ټولو بسم الله د ټولو نه مزدار عمده هم ده بر چې نن څنګه یو عجیبه غوندې د آخري پورشن کې کومه خاموشي ده که نه او کومې داسې سر آپ کو تو پتہ نہیں ہے, کوئی کہتے اے سی تیز کرے, کوئی کہتے دروازہ کھولے, کوئی کہتے ستا رنگ سر شو, دوسرے کہتے تا باندھے پریشر, اتنا پریشر ہے. تو اور سب کی یہی بات ہے کہ ماشاءاللہ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. سی او بننا یا سی او کی طرح چیزوں کو ہینڈل کرنا بہت مشکل کام ہے, اور واقعی وہ کہتے ہیں جس کا کام اسی کو ساجے. اللہ نے بندہ دیکھ کے اس کو اس کے مطابق سب کچھ دیا ہوتا ہے. بٹ ہم ایک چھوٹا سا گیم کھیل رہے ہیں اور مجھے پتہ ہے کہ یہ دو تو گئے سر کام سے, باقی اللہ اب جمشید صاحب ہیں ذکی الرحمان صاحب کے بیچ میں ہے مقابلہ. ورشه زکی نه موږ په خپل خو بنارو باس خپل رو بس دي دواړه پاتې دي کامران جان سے یو پرچروبا سے چې د چا نمبر وته زمارو بسی آئی ایم شور چې جمشید علی خان صاحب, دا کار ما کار کړو دو سره جمشید صاحب د نمبر بس کھڑے ہو جائے آپ ایک دن کے سی او صاحب. زمارو بس نه وکنه محترم سی او صاحب ایک دن کے لیے اداره چې زبدان چې زب سی ای او ام یس یو آر او په خبر هغه باندې هغه وګوري سر یو منډه هغه هډلاین تاسو وګوري بیا تاسو پوښتنه کہ کیا تبدیلی لائیں گے ایک دن کا خیبر نیٹ ورک کا سی او کیا تبدیل. مسٹر زکی آپ نے سب کو بلاؤ, ٹھیک ہے, یہ حامد اور اس کو بلائیں, عارف کو بلائیں, اور امان اللہ ناصر کو بلائیں, اور لاہور سے بلائیں, اور لوکل جو آپ کے ڈپارٹمنٹ ہے نا ادھر ہیڈ وہ سب کو بلائیں. سر لاہور سے کوئی آ جائے گا, مراد آ جائے گا, وہ آئی ہیو ٹو ڈسکس سم مارکیٹنگ تھنگس, ٹھیک ہے. اچھا خبردار ہوئے ان کو چائے اور بسکٹ کے علاوہ کچھ نہیں دینا ہے. اچھا بس اوکے. اور جو سب سے اہم بات ہے آئی ایم ناٹ امپریسڈ, یہ جو آپ کام کر رہے ہیں بالکل عجیب قسم کے کام ہے. یہاں پہ ہم ایک چیز ڈسکس کرتے ہیں, مجھے آپ سبز باغ دکھا دیتے ہیں, اس کے بعد جو ہے نا جب گراؤنڈ ریئلٹی پہ جاتے ہیں تو وہ چیز ہمیں گراؤنڈ پہ نظر نہیں آتا. اتنی بڑی بڑی چیزیں ہوتی ہیں تو یہ بات ختم. دی موسٹ پرائرٹی از کہ جس نے سب سے زیادہ کام کیا, جس نے کنٹریبیوٹ کیا, اور جو سب سے زیادہ مارکیٹنگ لے آیا, ٹھیک ہے, ہر پروگرام میں سارے کر سکتے ہیں. سو ہمیں کوئی وہ نہیں ہے, بٹ ایوری شوڈ بی لیڈنگ ٹو دا مارکیٹنگ اسٹریٹجی. ماشاء اللہ آپ کے 20 سال ہو گئے, ایوری بڈی نوز یو, آپ سب کو بتاتے ہیں. یہ روز میرا کام نہیں ہے کہ میں بیٹھ کے یہاں پہ بات کروں اور ہر چیز میں ڈیسائیڈ کروں, ہر چیز میں کروں. تو آپ میرا بانی کریں, آپ میرا بانی کریں. مارکیٹنگ, تمام مارکیٹنگ سب سے زیادہ پرائرٹی اس کو ملے گی جو سب سے زیادہ مارکیٹ, جو سب سے زیادہ فائنینسز اور سب سے زیادہ جو ہے اس کے لیے کوآرڈینیشن کرے گا. نمبر 1. نمبر 2, یہ جو گھسے پٹے چہرے روز آتے ہیں روزانہ, کسی کو ضرورت ہے السلام علیکم بھائی جیرا سے پروگرام کے کھینا, دس شوڈ بی اسٹاپڈ. نئے لوگ آنے چاہیے. میں مہمانوں کی میں بات کر رہا ہوں, مہمانوں کی بات کر رہا ہوں. نئے لوگ آنے چاہیے, فریش فیسز لائے کر. یہ بھرا ہوا ہے نہیں, اپنے پشاور سے نئے لے جائے گا. تیسری جو سب سے اہم بات ہے, آپ یہ جو پرائرٹی پہ جو لوگ بیٹھے ہیں, جتنے بھی پرائرٹی پہ جتنا ہمارے آفیسرس ہیں,
دے آر ویری ڈیئر ٹو می. بالکل ٹھیک ٹھاک ہے, ان کے اس کی ذہانت پہ, ان کی قابلیت پہ, ان کی انٹیلیجنس پہ کوئی شک نہیں ہے, بٹ اٹ شوڈ بی ابراڈ, تھوڑا سا زیادہ کرنا چاہیے ان کا, اور کر لے, محنت کرے. اس سے نہیں ہر بات آپ کو سی او کہے, ہر بات آپ کو سی او کہے, تو ہر بات سی او نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے, آپ خود کریں ایک ایک چیز کو. اور فائنل بات جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک مہربانی کرے. اوپننگ سپیچ شو تھا سو تبدیلیاں نہیں بس, میں اسی کی تبدیلیوں پہ میں بات کر رہا ہوں سر. یہ تو 4 پوائنٹ تو میں نے تبدیلیاں کی, مارکیٹنگ میں نے تبدیلیوں پہ بات کی. یہ تو تبدیلی نہیں ہے نا, یہ تو انسٹرکشنز آپ دے رہے ہیں. سر ہم کہہ رہے ہیں کہ کوئی سجیشن دیکھیں سر, سجیشن یہی چیز ہے. آپ مارکیٹنگ پہ جائیں گے, اٹ از تبدیلی. جب آپ مارکیٹنگ پہ جائیں گے, آپ ایک چیز کے لیے دیکھیں, آپ کے گورنمنٹ کے ساتھ تمام وہ ہیں تعلقات ہیں, آپ کسی گورنمنٹ میں جائیں, اسپانسر کریں سر پروگرام. میں ایک بات کروں. جی سر. سر وہ گورنمنٹ کے ساتھ ہم سب کے تعلقات زیادہ اچھے ہیں, پر سر جمشید صاحب کے بہت زیادہ ہیں. نہیں, وہ تو بہت زیادہ ہوں, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم وی شوڈ, یعنی مطلب ہے کہ تعلقات استعمال کرنے چاہیے, بجائے اس کے کہ یہ تعلقات ہم اپنے لیے استعمال کریں, پرسنل یوزز کے لیے استعمال کریں, اس کے لیے استعمال کریں. تو یہ تو میری سجیشن ہے. باقی ایوری تھنگ از گڈ, سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے. اور سر کوئی تبدیلی تو نہیں ہوگی, کسی کو آنا لے جانا؟ نہیں, آنا لے جانا نہیں ہے, جو ہیں وہ بالکل ٹھیک ہے. اچھا ٹھیک ہے, جو گئے ہیں ان کو اللہ خوش رکھے, جو یہاں ہیں وہ یہاں پہ ہیں, ٹیم بالکل صحیح ہے, اور جس طریقے سے چل رہا ہے مسئلہ بالکل ٹھیک ہے. تھوڑا سا اس میں ایک انکریجمنٹ کا ایلیمنٹ ہونا چاہیے. آئی تھینک یو ویری مچ. تھینک یو سو مچ یو سر. مہربانی. دیوگا میں درد شو قسم دی. دا گس لاستے رو دا گس لاستے زنگ خپل زور سے یو ټیکته پرې گس لاس مې ډېر درد شروع ور زړه اٹیک راغلی. اور خپل زور سے یو ټیکته. محترم موڈ کے راغلی. محترم ذکی الرحمان صاحب بنیں گے آج کا ایک دن کا سی او, اور دیکھیں گے کہ وہ خیبر ٹیلی ویژن نیٹ ورک میں کیا تبدیلی لائیں گے آج کے دن کے لیے. اور یاد دک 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 نور استاد ازره خو دې ټوپونه وي, استاد ازره خو دې ټوپونه وي. دا د انسانانو دی ګرځي. سیو سر زړه کنټرول کې چشمه واچوي سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر چشمه نا آو سر کے چشمے دیں تو نمک کی ہو. سر میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں, اور کس چیز کا آپ نے کون سی بریک میں ایک بات ہوئی اور وہ بالکل صحیح تھی کہ بیٹا کبھی باپ کی جگہ نہیں لے سکتے. یہ بالکل صحیح ہے, جیسے بیٹی یہ باپ میں نے کی. کہا ہے نا. ہاں تو وہی میں کہہ رہا ہوں. ہاں تو کہنا تھا نا کہ مینا نے ایک بات کی تھی. یار اب کریڈٹ تم لے لو. تو سر سب سے پہلے تو معافی چاہتا ہوں. اچھا جی, سب سے پہلے تو یہ جو اب میں سی ہوں جی سر, تو کیا تبدیلی لاؤں گا. سب سے پہلے یہ جو فلائی, ہاں ہاں یقین تو نہیں, چلو ابھی تو یہ لگا ہوا ہے نا, یہ تو گیم ہے نا. گیم ہے. سب سے پہلے یہ جو فلاحی ادارہ بنا ہوا ہے ہمارا عیدی ٹرسٹ کی طرح, اس خود میں مختار صاحب بہت سے نہیں اے وی ٹی خیبر کی بات کر رہا ہوں, جو بہت سے لوگوں کو پال رہا ہے اس وقت. تو اس کو بہتر بنانے کے لیے تاکہ وہ کمائیں بھی, تو وہ لوگ جو ایک طرح سے اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں لیکن اس کو فائدہ نہیں دے رہے, ان لوگوں کو سب سے پہلے پش کیا جائے گا کہ وہ اس کو فائدہ بھی دیں. اور جیسے جمشید صاحب نے کہا, بالکل میں اس سے ایگری کرتا ہوں کہ سب سے پہلے مارکیٹنگ کو جتنا بھی تیز ہو سکے بنائیں. دوسری بات جو ہے کہ اس سے بھی میں وہ متفق ہوں کہ صرف اپنی پی آر نہیں بلکہ نیٹ ورک کو آگے رکھا جائے. نیٹ ورک کو آگے رکھا جائے, اس کو آپ بالکل کمائیں, آپ 10% لیں اپنا, آپ لا کر دیں, آپ کو اپریشیٹ کیا جائے گا. ورنہ اس ہفتے کے آخر میں اگر آپ ہر بندہ جس کو میں نومینیٹ کروں گا اگر وہ 5 ملین لے کر نہیں آیا تو ہفتے کے آخر میں اس کو 20 دن کے لیے سسپینڈ کیا جائے گا. اللہ اکبر, کتنے خطرناک. 5 ملین, صرف 5 ملین. 5 ملین از نتھنگ, کچھ بھی نہیں. ہاں, اور نہیں یہ دس از سیریس. ہاں 5 million in 1 week. ہاں 1 week, صرف 1 week. آپ سمجھ لیں
दिन का 1 मिलियन, तो 5 दिन भी काफी हैं, 2 दिन सोच लें। 1 मिलियन में 10 लाख होते हैं। हाँ वही ना, 5 मिलियन। अच्छा जी, जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि जितने भी हमारे डायरेक्टर्स हैं माशाल्लाह, उनकी एक बहुत सीरियस मीटिंग होगी जिसमें प्रोग्रामिंग की क्रिएटिविटी पे बात की जाएगी, उनके सेट्स पे बात की जाएगी, उनके होस्ट पे बात की जाएगी, प्रोडक्शन पे बात की जाएगी कि प्रोडक्शन कैसी हो रही है और उससे कैसे बेहतर बन सकती है। वो तीनों चैनल्स और साथ साथ खैबर डिजिटल भी उसमें शामिल सर है। ये तो ऑलरेडी हो रही है सर मीटिंग, नहीं और हुई बात भी हो रही है एक साथ सारे मिल के बैठे, सीरियस सर सीरियस सर जोड़ के बैठे और कहें। उसके बाद जो एक मीटिंग्स हो रही है बहुत अच्छी हैं जो डायरेक्टर्स की, और एक मीटिंग्स हो रही है मार्केटिंग के साथ, उसको और भी आगे बढ़ाया जाए। मीना को जीएम सावी से 1 हफ्ते के लिए जीएम मार्केटिंग बना दिया जाए पेशावर सेंटर का, ताकि वो सर ये एक हफ्ते के लिए, एक हफ्ते के लिए जीएम मार्केटिंग, 1 हफ्ते के लिए, सर लेटर अभी के अभी निकाल लें सर। 1 हफ्ते के लिए सिर्फ मैंने कहा है कि जीएम मार्केटिंग बनाया जाए, और वो जमशेद साहब उनको असिस्ट करेंगे, कामरान जान साहब भी उनको असिस्ट करेंगे, और ये मिलकर, ये टीम मिलकर 1 हफ्ते के अंदर सर ज़की साहब क्या करेंगे? रिकॉर्ड बिजनेस लेकर आएंगे जो अभी तक मार्केटिंग के लोग नहीं ला सके 1 हफ्ते में। क्या करेंगे? ज़की साहब मतलब हाँ और अगर ये अपने मतलब अपना टारगेट अब 1 हफ्ते में जितनी भी 2004 से लेकर अभी तक मार्केटिंग 1 हफ्ते में जितनी सबसे बुलंद सतह लेकर आई है मार्केटिंग में, अगर ये उसको क्रॉस कर गए तो इनके लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज होगा, तीनों के लिए। गाड़ी देंगे सर? वो मैं आराम से बताऊंगा फिर सोच के अपने डायरेक्टर से। मैं कोई फैसला अपने डायरेक्टर से पूछे बगैर नहीं करता, तो उनसे मुशावरत के बाद इंशाल्लाह मैं आपसे आप लोगों को ले जाना निकालना, वो ऐसा है कि वो बाद में फिर फैसला होगा जब 1 हफ्ते की बात सीरियस लिए हम सारे बैठेंगे इंशाल्लाह मिलके, जब आप बनते हैं या आप बनते हैं या आप बनते हैं, तो देखती है फिर क्या होगी। लेकिन एक आखिर में फिर एक दफ़ा फिर मैं आई एम सॉरी सर, मैं एक दफ़ा फिर माजरत करना चाहूँगा कि अगर मेरा नाम निकल भी आए तो मैं नहीं कर पाऊंगा। अगर मुझसे पूछा जाए एज ए व्यूअर कि इन सब में चारों में से कौन बेहतरीन सीईओ था या कौन बन सकता है, तो इन माय ओपिनियन कोई भी नहीं बन सकता। सही बात, क्योंकि आप में से किसी की बातों ने मुझे इम्प्रेस नहीं किया। वो भी आप करेंगे ना, मैम खुद भी नहीं है। नहीं, अभी अब मैम हम बेटियां करें तो ना। पराए घर की होती है, तो पराए घर ही भेज रहे हैं हम बेटियां तो आपको। पराए घर की होती है, पगले वी वो तो इंसिस्ट आप भी चली करेंगी, जाती आप भी है। करेंगी, वी इंसिस्ट आपने करना है। नहीं केरे पकड़ जाए आप करें। अच्छा, तो सर मुझे तो इनमें से किसी का कोई मजा नहीं आया, और जैसे मैंने ज़की साहब को उठाने से पहले एक बात कही थी कि जिसका काम उसी को साजे। अल्लाह ताला पखपलो कानून बांधे डेर खपोएगी अवी का नहीं इंसान और अल्लाह रज़ाई होने भी बेशक आज अल्लाह ताला हर चाल दखपल वस मुताबिक हर से वर्कड़ी दी अल्हम्दुलिल्लाह पर दे खबर डेर खुशहाल हुई चे अल्हम्दुलिल्लाह सास गुंदी सीवे मुंगलरा खड़े दे लकदा से सीओ चे अगम सरा माशुमान सरा माशुम भी गट सरा गट भी वड़ो सरा वड़ो की औ लका दहर चा औरी गट खबर है च दहर चा औरी, वरना अगर हम पाकिस्तान टेलीविजन के साइट्स पे चले जाए वहाँ पे डायरेक्टर्स प्रोग्राम्स भी किसी को मुंह नहीं लगाते, तो हम अपने सीईओ के साथ डायरेक्ट गुफ्तगू करते हैं, बात करते हैं, वो हमें सुनते हैं, हमारे मशवरों को सुनते हैं। तो सर यू आर द ग्रेट एंड आज की मजाक के लिए, आज की गप के लिए, गेम के लिए आपसे एडवांस में माजरत ख्वाह है, एंड आई एम श्योर कि आपको पसंद आया होगा। बहरहाल मैंने तो कहा था पसंद नहीं भी आएगा सर, तो चारों को निकाल दीजिए। ब्रेक वेलकम खैर अगले जी तासु बोरे द खैबर सर लाइव द जुमे रोज और ठोल जवाना दिल तनास्ती आओ तासु बकतली वी चे माशाल्लाह दी ठोलो द प्लारान जोड़ी दो कोशिशों को खुस्सा आवरी द चैनल प्लारान ने जोड़ी दे प्लारियाओ दे तागेम को रुमुक बनो को हां कोई देखे या ना देखे शबीर तो देखेगा। शबीर बड़े गहरी नजर से आप सबको देख रहा था एंड सॉरी। अच्छा जो दा से चल दे ग्रानो लिदुन को एंड ग्रानो मिलमनो एंड कोरबनो मुंगसरा प्राते दीजिए निसा हेयर रिमूविंग क्रीम चेदा कॉलेजन न भरपूर दीजी औदा चिदीनो दी तासो ल सवाल और कॉलेजन बूस्टर दी जाता सरे
کولیجن بوسټر راځي چې تاسو کولیجن کله لوس شي ختم شي نو دا تاسو ته کولیجن درکوي هیر ریمووینګ هم دی او سموث او سافټ سکن تاسو درکوي دی تاسو نه کوي سوال او هغه سوال چې دی هغه دی یو وړوکی غونډه کې ټیزر لایک ا شارټ کلپ دی او ټیزر ما پرونه مو چې څوک نه پوهېږي ټیزر اس چې کله ته یو څیز بار بار ښیې او څوک پې پوهی نه لکه تنګولو ته ټیزر وایي ټیک شو نو دغه یو کلپ دی دا تاسو ته ښایو دا به تاسو موږ ته د کال په ذریعې باندې وایې چې آیا دا فلم دی ډراما ده دا څه څیز را روان دي په خیبر باندې ستاسو دپاره نو دا د نسا د سایډ نه تاسو نه کوېسچن دی راځئ اول دا وګوره ډیر زر کمینګ سون ډیر زر مینس چې مطلب سبا نه بل ورځ به انشاءالله اون ایر شي دا ټرین به راورسي دا ټرین به سبا نه بل ورځ نه سبا او تاسو به قسم د پښتو کاجل ښکاري سبا انشاءالله سبا means Saturday باندې Saturday سبا انشاءالله 9 PM yes 9 PM to 10:30 PM ٹھیک شو یعنی د اتوار په شپه باندې سبا چې ورځ تېرې شي د شپې به لګي 9 بجو نه واخله 9:30 نه 11 بجې پورې 9:30 نه 11 بجې پورې 9:30 نه 11 نوم لا نالو مونږ نوم لا نالو but the most favorite 3 characters of public چې هغه په دې کې دي چې کوم دي ډېر لګي ښه زبردست لګي دا تیزر سنگ او تاسو نه تاسو تلی چرته وای لکه بیا واپس را لیک لاړی نه ریل کې تاسو به به کې لاړی کنه کول ولا خو جمشید صاحب هلو جی السلام علیکم السلام علیکم مینا څنګه یې تاسو ٹھیک ٹھاک زینت جی زینت خبر کوم دی خان نه جی زینت دی خان نستړی مشي اول خدای نننه شو دو کتا جی شو دیکھا ہے آج کا جی جی کیسا لگا شو دادن شیر ته واده ډېر مبارک سا جمشید صاحب ته د واده ډېر مبارک شه د لور د واده جی تاسو سوال جواب دا شینو مینو شو شروع کی تھی تاسو شینو مینو شو شروع کیږي اوکے لیٹس سی ګورو چې څه شروع کیږي انیویز تھینک یو سو مچ زینت تاسو جواب چې د موږ سره لاک شو صحیح شو زینت ډی خان لاک ټارګټ لاک ټارګټ نه چې تاسو لاړی نو واپس کله بیا را لګیا خو ته بای بای وکړ لاړی تاسو خیبر میل کې ناس وای خیبر میل کې ناس ته چرته خو به کوزیږي کنه خو به کوزیږي خدای پاکه او دا موږ لګ نوې هټ کې یو سیز موږ کریټ کړه لکه فلمونه موږ د چا کاپی نه کوله نه نو لکه دا سیز به په دې ټرین کې به کو نه دا به بیا لکه ټول دغه دا خو لکه سسپنس نه نو چرته لاړی کنه موږ لاړو دا ټکه پورې لاړو اٹک ته لاړی او بیرته دا ټک نه واپس را لئی اور بلوچ بھائی ہمارے پروڈیوسر صاحب کہہ رہے کرتے فرسٹ ٹائم میں بڑا انجوائے کر رہا تھا اتنی لمبی ٹرین کو کہہ رہا تھا آگے جاؤ کبھی کہتے اس کو پیچھے جاؤ آگے نو دا انجن بکل مخ کی تو کل برستو تو او بصیر ہمارے ساتھ کیمرے پہ تھا تو ماشاءاللہ خوبصورت بله خبره دا زکی بی چې د دې ټیزرز د پاره مونږه د پیښور مشهور ځایونو ته تللی یو مونږه رحمان بابا مزار ته تللی یو مونږه ریلوے سټیشنز ته تللی یو مونږه پېښور میوزیم ته تللی یو مونږه چې دی نو دلته بیا زمونږ خپل یو کور کې سیټ لګېدلو مختلف ګیټ اپس مونږه کړي دي مختلف کریکټرز مونږه جوړ کړي دي اینډ دا د دې پبلک د پاره زه به وایم چې ستاسو دا کوېسچن آنسر سیشن ختم شي که نه د پروډیوسر صاحب ته وایم اخر کې 15 واړه یو ځای وښایي نه بیا موږ سره اف یو الاو اس موږ سره یو پرومو ده هم د دغې نه پرومو لا نه خبره کوه که نه ګوره دا پرې سسپنس سبا پورې وساته سبا انویلینګ دی د دې زړه به مې درد شي راته خیر هېڅ خبره نه نو دغه دی به بیا خیر وروسته تاسو وایي چې موږ درې واړه چې کوم په یو ځای یو هسې کامران جان صاحب د ټولو نه زیات چې تاسو په خیبر باندې څه مس کوئ یا قتل مس کوئ هغه څه څیز دی
یاره زه چې کوم ځای ته تلم پروګرام دغه دپاره مطلب څه ارګنایز کوو یا چا سره میټینګ وغیرې نو هغوی ما نوم یو تپوس کوي چې هغه شینو مینو به کله سټارټ کېږي دا پروګرام زیاتره تپوس کوی کېږي نو اوس ګورو لیټس هوپ چې شروع شي بیا پته لګي. جمشید علي خان صاحب تاسو خیر ځان له یو پبلک فګر یې تاسو سره خو بل نوم چې دی نه ځایږي که نه اوس په دې یو کلي کې یو نه ځایږو دواړه که نه هغه حساب به راځي که نه بس ته زه دواړه ته زه دلته نه چې زه څه شم څه هغه به بیا وسیم صاحب پوره کړي هغه جمله. نو ستاسو چې کله دا پبلک ته ناسته ولاړه کېږي نو د خیبر سکرین متعلق د خیبر پروګرامینګز متعلق څه وي لکه هغه پی آر چې کله راځي؟ ګوره زه به ډېره آنسټلی خبره وکړم که نه یو خو عام جنرل خلک یي که نه جنرل خلک یو زمونږ د الیټ کلاس لږ ګوري الیټ کلاس کې داسې لکه زمونږ افسران شو زمونږ هغه لوی خلک دي چې هغه پبلکلی ډېر کم راځي هغې کې د آرمي خلک هم دی هغې کې ګورمنټ خلک هم دی هغې کې د پولیس خلک هم دی. ډېر معذرت سره یو کال بیا زه دا خبره دلته نه کنټینیو کوم. هلو جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څوک؟ زه د لاتو نګډې عبدالغفار تاسو پروګرام ګورم. ښه جی. کم زینا جی؟ عبدالغفار. کم زینا؟ لاہور نه. لاہور نه جی. اوکې کنټینیو کې ځکه جی عبدالغفار بھائی دا وغی تاسو چې کوم اوس وکتو یو ټیزر مونږ ورته وایو لا تاسو تنګولو دپاره مونږ یو ټرین تاسو وکتو هغې کې مینا شمس هغه رامنډې والې شاید ملنګ او بیا هغې یو ټرین ته وخته روان شو دا څه دي څه را روان دي یاره؟ الو عبدالغفار صاحب دا چې کلیپ تاسو وکتلو شو ګورئ تاسو نو دا راته وایي چې دا ستاسو دپاره ټي وي اواز ما ټول پروګرام وکړو خو چې خیبر کې یو دغه درته وایي اواز روانې خیبر څه ښه څه خو یې وایي جی جمشید صاحب دغه یو ښه خبره ده چې په لاهور کې ما دا خبره کوله که نه چې تاسو لکه کوم دا یو خو دا ډېر زیات انټرسټینګ دی خلکو دپاره دا ټیزر نه دي لکه چې ډایرکټ خلکو ته دا پته نه لګي چې مطلب دا دی چې د ریل چې کوم دی نو هغه شینو سره مینو سره او دغه سره څه کار دی شاید ملنګ سره یوه دویمه زمونږ یو خو عام خلک دی یو زمونږ الیټ خلک دی چې هغه مونږ ته لکه ښکاري کم مونږ ته ښکاري خو هغوی ریګولر ګوري او دلته خو داسې خلک دي چې اردو سپیکینګ ګوري بالکل. نو دا زه درته لکه هانسټلی خبره کوم چې د شینو مینو یو ډېر لوی لکه کمی فیل کېده نو اوس نه دی ولې هغې دوه خبرې دي یو خو هغه خبره چې کوم دی که نه تاسو تقریبا څومره 11 کاله نه جی 14 کاله چې کوم دی ګوره دا پروګرام چلېده 14 کاله ډېر لوی ټایم دی ماشوم پکې زلمی شي 14 کاله یو شی چلېدل او دومره په کامیابۍ چلېدل باندې چلېدل نو زما سره دا یو ډېر لوی څیز دی چې د خلکو په زړه کې دی او خلک ورته په تمه ناست دي او خلک دا غواړي چې دا شینو مینو یو ځل بیا شروع شي بلکې غټه خبره ده چې کله شینو مینو چلیدله ذکي بی نو لکه سکرین باندې خو هغې یو خپل ځای و خو چې کله پرایویټ به شوز کېدلې لایک څومره د هاوسنګ سوسایټیز یو ځای بل ځای کالج یونیورسټیز کې نو هغوی به همیشه د شینو مینو د ډیمانډ کولو چېرې موږ سره شینو مینو ټیم راشي نو لکه نه صرف دا چې کوم موږ ویورز ته یو انټرټینمنټ ورکړی دی خو دغه موږ ځاله په دې باندې خپل هغه پی آر یا بزنس چې ورته وایي هغه هم کړی ولې چې هر چا به خپل فنکشنز کې شینو مینو ډیفینټلی تاسو یاد دي نو په ډي ایچ اے کې موږ هم دغه سیس کړی و هغه ته مالم جبې ته یو ځای بل ځای ته چې بیا تللی شوی و دلته کې چې دا شوی دا زموږ په دې سوات موټروي شیراز کې سوات موټروي ته چې تللی و هاوسنګ والا ایگزیکټلی یو تپوس کوم اکثر نیوز والا زموږ ریپورټران ملګري چې دي نو اکثر مال چې څوک زموږ د ملګري نو ماته یې مینا موږ لاړ شو خپل رپورټ لو خلک رانه ستاسو ته پوښتنه کوي که نه چې شنو مینو نو وسیم بھائی تاسو خو ماشاءالله ستاسو مختلف پروګرامونه دي آوټ ډور ځای څه فیډبیک راځي د خیبر پروګرامونو ما ته خو یو دا تپوس رانه کوي کراس ټاک په کله یي بل دا تپوس کوي اشاره امن به کله ریکارډ کې نو خپل پروګرامونو دغه خو به هم کوم دوی داسې غوږ کې خو دی چې لکه دی اوس ډایري کوي که نه دی څه وایي او نه زه ذهن کې اوس وایم وسیم بې په جواب سوال پوه نه شو نو ډاوټ شینو مینو بلکل لکه زه اکثر دغه اورم او بلکې خلک رانه دا تپوس هم کوي چې دا ولې بنده شوه یا دا ولې بریک پکې ورکړلی شو نو پوهېږم چې خلک یې ډېر زیات خوښوي حقیقت دا دی یو کالر را سره دی جی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه جی خیر جوړ په خیر څوک خبرې کوي جی
زه امداد علي شاه خبرې کوم د خودخیل تیګلي کړي نه د کم ځای نه لا خودخیل نه بونیر خودخیل بونیر صوابی بونیر نږدې خلا جمشید علي صاحب مې ولید تاسو مې ولید نو زکي صاحب مې ولید نو ډېر خوشاله شوم. مننه مهرباني. او دا بل مرګریم لکه پیژن ما تجربه خبرې کې فټې دې ګرځم ما کوم زکه موږ هر وخت ګورم. کامران جان نه ما دوی سره خبرې کوم. وسیم صاحب وسیم صاحب لکه وسیم صاحب ما سره لکه نه خیال نه کنفرم وسیم صاحب دی. دا خو تاسو ټول داسې خیال خلک راجمع شوي چې موږ تاسو سره خبرې نشو کولی. نه والله خوشحاله کا مهرباني څنګه شو دي مختلف پروګرامونه زه ګورم خو دوی وایي چې ټایم هم ختم دی خو مې زه دوا سلام سره کوم جلدي جلدي د ډېر وخت زه تاسو سره ایمونه کوم کال نه میلاوي دا زما کال میلاو ډېر خوشحاله شوم. یو بل نه خپل ښکار دی. ها وزارت وایي سوال مونږ کړو دغه څه پروګرام را روان دي په سکرین جی دا چې کومه پرومو چلیده لکه نه اوس په ټرین کې هغه تاسو په نظر باندې څه دي دا چې مینو پکې ټرین ته وخته او د ملنګ نه ټرین لاړو او بیا مینو ورته لاس اوږد کو راوچتي کو مخکې وي چې ما لکه اوس ټي وي کولاو که زه اوس راغلم بیټک ته ټي وي کولاو دغه صحیح سین خو تا مس کړی دی که نه دا خو راکه مطلب دا ډېر ښکلي پروګرامونه کوي مطلب دا دا هم پېژنم زه خو لکه بار ملک لکه زه وم 2000 زما سره 2010 ما سره د پروګرام نه تاسو ګورم. مهرباني مننه شکریا جی. ښه جي نو موږ به نورم خلکو له موقع ورکړو ځکه چې دا دوه ګفټ هیمپرز دي د نسا د سایډ نه او دا د ستاسو دپاره راغلي دي نو ګوري چې کوم خوش قسمته دي هغوی دا ګټي. ډېره ښه خبره داسې لکه نه زکي بھائی بالکل دغسې ده او تاسو خبره به زه جاري ساتم د دې چې کله هم هر دور کې یو پروګرام پاتې شوي زموږ په چینل کې چې سوپر هیټ وي او دې سره بریک شو بریک نه بس په خبره ډېر زیات وایي چې بس دی دا یو فیصله وکړه پرېږده څه له ډیلې کېلو وای وی چې زه بازو دی بیا همغه کیسه راوړي ولا د سر نه شروع کړي اخر کې به رسو دې ختمه وروره خدا ګفټونه دوه پراته زم چې دا هم موږ زر کسانو ته ورکو نو کامران جان صاحب سوال ریپیټ کوي وتا حاجی ګرانو کتونکو دا کم ټیزر چې چلیدلې د دې باره کې وي چې دا څه باره کې دی او نسا هیر ریموول کریم چې کم دی دا هغې نام به تاسو ته میلاویږي بلکې زه تاسو یو خبره وکړم دې کې ډېر زبردست یو ګفټ دی د کور د ضرورت او ګران هم دی نو یو ټیزر خو تاسو وکړو ستاسو دپاره به زه خپل اختیارات دغه کوم بل ټیزر به وښیم ارے واه وښایي تاسو پلیز ارے واه خلکو ته اسانه شي چلے آئے ہیلو السلام علیکم ہیلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی سو خبرې کې د کم ځینه زه ګلالۍ خبرې کوم د پېښور نه خبرې کوم ها ګلالۍ خورې دا راته ووایه چې تاسو وختي یو ټیزر وکتو هغه تاسو څه ښکاري چې څه را روان دي ډېر زر ما ته خو د ټیزر نه څومره اندازه وشوه که نه خو ما ته داسې لګېږي لکه دا ماته شینو مینو شو لګېږي اوکې لکه وایي دې ته ولې داسې اندازه وشوه ولې تاسو ته دا ولې اندازه وشوه داسې ځکه چې هغه کې ښه و که نه مینووا او شینو نو ما ته ایغه نه داسې اندازه ولګېده چې شینو خو پکې نه شینو پکې نه نه دا ټرین پکې شینو مینو کې بالکل صحیح وي چې مینو شینو خو دې ټیزر کې خو شاید ملنګ او مینو وه جی ما هغه چې مخکې شو هم کتلې وه نه نو هلته هم داسې و نو ما ته دا نن دومه ورځ د مینو والا چې کومه شو یې زه هره شو دې ول ګورم نو دې له وجې ما ته اندازه ولګېده پرون چې کوم ټیزر دی خو پرون هم دې کتلې دي اوکې ښه نننی شو تا وکتله پوره نن مارننګ شو تاسو ټوله وکتله جی تاسو اردو سپیکنګ یا پښتو سپیکر یې پښتو وایه نو ما چې نن چې کومه دا خیبر سهار چې کومه شو را روانه ده دا موږ ټول د سارې داسې ناست یو نو پوره شو دی وکتله جی ما پوره زه خو تاسو ولواړه شوګانې ګل ما ته خو تاسو ډېر خوند راکړو نن شو خو ډېره زبردسته ده داسې واړه ماشاءالله ښکلې ښکارېږي او ښکلې خبرې کوي اچھا ډېره زیاته مننه دا انعام د دې شو دې له ورکړه یار شو شو ګلالۍ د ډېره مننه د پېښور نه مبارک شه ستاسو دا به تعالی مینو راولېږي
زمونږ خو زه یم چې بل ټیزر وښیي او راځئ هغه میوزیم والا ټیزر چې کوم دی بلوچ بھائی هغه لږ وښیي تاسو ولې چې مونږ وایو چې نور خلکو ته هم کلیر شي که نور څوک هم پکې چې عیسی اخیستل غواړي 10 منټ لکه دا یفتو په چا نه پرېږدي. راځئ چې دا وګورئ ټیزر. دا څه دا خو ما نه کتل. یو ځل بیا وښایي جي شینوګې لګیا و هغه بوت نو بوت هغې له غاړې ورکولې میوزیم کې ممی سره لګیا و. ممی سره لاله ځواني زیمه خودی زیمه څنګه دې ښه بوډاتوب کې خو زه منډې نشم وهلی ما ویډیو زلزله ده. څنګه ته خو حق ته که نه ماما ستړې مه شي. کټلاندې پیشو ده ورته ووایه چې پسې ستا خدای بې قوته ماما ستړې مه شي. الله دې خادم یاده که ځواني دې نصیب شه بچې ځواني که نه شي بس ښه ده ښه ده دا دغه دې دا هی تا ساورې د پټ پټیان ګانده دې لګو دې وه ماما دې زورور یې هغه وختونه خو زاړه تېر شو. ژاړه مه بیا ما له خندا راځي. شنو ماما؟ ته لا ناست یې پاسه ته څه نه راغلی یاره ماما زاړه وختونه مې یادېږي. وی ما بیټي یو سندره راته ووایه. ګانه شه پکې حسابه ګانه شه شانه وانه شه حسابه ګانه. یاره ماما د دې زورور یې ښځه ګانه شپې. وی دا څه وایي جودا څه شی دي؟ زه په دا روانه منم او دا به چې دی موږ وخت خپل کالر چې زموږ څومره مرال دا به هغې له ورکوو او انشاءالله دا به د هغې ډور سټپ باندې هغې ته وررسي. نسا د سایډ نه زموږ دا کوېسچنز زه غواړم چې یو نیم کال موږ ته بل هم راشي. نو زنانه د کالز وکړي زنانو دپاره دا ګفټ هم په دی نارینه دپاره دا ګفټ نه دی ټیک شو. نارینه هم کال کوي شي جواب راکوي شي بټ کو زنانو کې نو زیات پخه وي چې ګفټ د زنانو دی. دا ګفټ د زنانو دی او که تاسو بیا ډېر زیات لکه یو انساني که نه د وسیم بھائی سوري د موږ ټول انسانان یو ګوره خاني پرنګي چې هغه دا وایي چې یاره زه کوشش کوم خپل وایف دپاره چې دا ګفټ وګټم نو هغه کال کولی شي او تاسو ګټلی شي داسې انسان چې ډېره مینه کوي خپلې ښځې سره که نه دا اشاره دې وسیم بھائی ته ولې وکړه؟ یار ما غلطۍ نه وسیم بھائی تاسو خو کتل نه کړه داسې درته نو زه دې کې به ټلیفون کول شرط چې زه وګڼم. اصل دې ټول ټیزر کې تاسو ته کوم یو تاسو انجوای کړی دی دا خو مختلف دي که نه؟ زه سټارټ کړم هغه خو پخپله پکې کار کړی دی دا لاست چې وچلېدو که نه بابو ببو والا لکه دا دواړه چې پکې بوډاګانو درې واړه یار کلاس ما ته کریټیویټي په دې یو کې ډېره ښکاره د بوډاتوب کې یاره دا والله ریل کلاس دی اصل هغه نورو کې خو نه چلو که نه اصل کریټیویټي زما خیال دی دا زموږ د بوډاوالي اثرات وایي نه چې ګوري خپلې شم خو وخت را باندې ولګي او ښکاري چې وسیم بھائی یو کرکټر داسې که نه چې هغه د یو کس تاسو وګورئ نو تاسو وایي چې یار ټیک ده دا کس هر یو کرکټر کې بیسټ دی خو دې کرکټر کې زما ډېر زیات خوښ دی چاپ پې ولګي شینو ماما او د مینا د دواړو د دې چې ببو کم کرکټر دی نه ما پکې په اول ځل باندې ملنګ داسې ډېر باعزته ولید ملنګ خو داسې وی لکه چې د هوا چپو والي که نه ډېر نه بوډا کېده په زور هم بوډا کړی په زور بوډا شو دا خبره ستا بالکل صحیح ده که نه کوم د ببو کرکټر و که نه د شینو ماما هم دا کرکټر او د دې هم دا کرکټر او د ببو چې تا کوم کلاس غاښونه نو مات ما غاښونه تک تور او لکه ایټ ا ټایم دوه درې اړخونه دي د شخصیتو ګوره جي دا زموږ یو څو زنانه دي که نه چې زما هغه د دا شخصیت شی کولی شي. حدونه ګورې زما فن زما د فکر ترجمان دی دا وسیم بھائی زموږ اسې جمشید صاحب مونږ که مینه نه تپوس وکړو ایز ا جج چې مونږ څلور واړه خو سپیچز وکړو هغې خو دې اړو څه ونه ویلې که نه دې خو بس فلیټلی ډز یو کار وکړه
ته دونه صفا خو وای چې زمون سلور ونو کې ته د چا نامه چکم یو بسیو ته د چا یو ویل نہیں ما خو هغه ټایم وای چې مجھے کسی نے متاثر نہیں لا کیا هغه خو ټیک شو کنه لکه هغه ما ځکه وای کنه چې لکه ګوره التم هغه بندشونه وو لکه کھل کے وہ سیو بن کے نہیں آ رہے تھے ٹھیک ہے یہاں پہ بھی سم ہاؤ کچھ ایسا تھا کہ وہ لگ رہا تھا کہ سر کی زبانی کچھ باتیں وہ بول رہے تھے ٹھیک ہے مطلب ایسے میں نے بہت ساری جگہ پہ سر کو سنا ہوا اس طرح کی باتیں کرتے ہوئے آپ کا جو تھا تو وہ تو نیوز سے ریلیٹڈ تھا اس میں بھی لگ رہا تھا کہ کچھ چیزیں آپ کو باؤنڈ کر رہے تھے کچھ چیزیں بولنے سے ذکی الرحمان صاحب جو تھے تو وہ بھی بس وربلی جو ان کے دماغ میں اس ٹائم آیا وہ بنا کے بولے تو بس نو ون کیونکہ میں نے کہہ دیا کہ جو ہے وہ ہے لکه بناوٹ لگے دو بناؤ کیونکہ میں نے پہلے کہہ دیا کہ کوئی چمچہ گیری نہیں کرے کوئی مسکا نہیں لگائے گا کوئی یہ نہیں کہے کہ مجھے سیو دیکھ رہے مجھے یہ نہیں جو آپ کے اندر ایک سوچ ہے ایک بندہ جو اپنا خود ہے وہ بول کے سامنے آئے کہ بھئی میں اگر سی او ہوتا یا چلو سی او کو بھی ایک سائڈ میں اگر ملک کیپی کا وزیر سی ایم ہوتا تو میں یہ کرتا سی ایم کا چیزو سسوے ما زتا ستوي ما یو خبره ده چې سلورو وانو غره لکه دا به زما خیال لې چې اپریشیټ کو سلورو وانو د ادارې خبر وکړه د نتورک خبر آداب خبر لکه دا یو نه چې زه به د سی او سیب گاډي راواله موزم په یو هفته به تیر کوم بیا به راځم نہیں اگر میں بن جاتی کبھی نا اگر ایسا تو سب سے پہلے تو یہاں پہ میں کچھ ایک دو تین پروڈیوسروں کو لگاتی کیونکہ یہاں پہ بہت فقدان چل رہا ہے ٹھیک ہے تو ایک دو تین پروڈیوسرز کو یا دوا اسسٹنان بما خواہ جدید دلتا لگاول ٹک شو پھر یہ چھوٹے چھوٹے طبقوں کے میں کم از کم 1000 2000 میں بڑھا بھی دیتی ٹھیک ہے معذرت کے ساتھ مجھے مت نکال دینا اور کچھ دس شيء زان تب میں جدینو ٹی اے ڈی اے فیول خرچہ میں زان تراڑولے مینا شمس تب میں برڑولے وا ٹھیک ہے کچھ ایسی چیزیں ہیں بلداچ دل تب میں د پیښور تب میں د یو ڈائریکٹر چکواغه قاضیو کو عاصم صاحب کو حامد صاحب ویک کې یو هفته دوه ورځې به درې ورځې باقي دلته تیرولې هندل کول به شوزونه به قتل چیف پروگرامنگ آفیسر دے کا سو وٹ سی او کے آرڈر ہوگا وہ جاتا وہ لک آفٹر کرتا کہ ہاں یہ ہے نہیں وہ سی او کی بات کون ٹالتا ہے بھائی میرے دا به موچایا هغه په خپل نظریه باندې هغه شی نه لوک افټر ماته به ریپورټس راول چې واټس ګوینګ اون ان پېښور ٹھیک شو مارکیټینګ والا خو صحیح راخل نہ چې دی وخت ہے گا نا چې ایک ہفتے میں تو یہ ٹارگٹ یہ ٹاسک ہم مارکیٹنگ والے کو کیوں نہیں دیتے کہ جاؤ بھائی جب تم اپنے لیے پی آر کرتے ہو اپنے لیے کرتے ہو تو خیبر کے لیے لے آؤ نا تمہیں اگر کوئی جانتے تو خیبر کے بلبوتے پہ جانتے ہیں نا اگر تم گورنر ایکس وائی زیڈ کے ساتھ جا کے بیٹھتے ہو اور میلینز لیتے ہو تو اس میلین میں سے 1.5 ملین تو خیبر کا بنتا ہے نا نو دا به زما د سیو آرډر خو اوس ما نه تاسو کوي جی میں کچھ غلط نه د دې ججمنٹ دی خو مونږ بالکل اتانه سره ضرب راکو کنه ز بالکل مینا ډیر ښه مطلب زه در سلورنه سره ضرب در کوما ماشاءاللہ ډیر بدل کو نه پریدو مت چھوڑو نا لکه دا ګور زما لکه میں ان کی عزت کرتی ہوں میں اون کرتی ہوں میں نے باپ کا درجہ دیا ہوا ہے اور میں میرے خیال سے میری کوئی بھی ایسی کوئی بات جو میرے خیال سے میں نے بہت کم کسی کے ساتھ شیئر کی میں جیسے بھی ہوتی جب بھی مجھے موقع ملتا ہے میں سر کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں ٹھیک ہے وہ مجھے ڈانٹتی بھی ہے میں ان سے رستی بھی ہوں جھگڑا بھی کرتی ہوں سب کچھ کرتی ہوں بٹ وہ مجھے سمجھاتے ہیں اور انہوں نے مجھے یہ حق دیا میں نے ان کو یہ حق دیا کہ مجھے سنا سکتے مار سکتے ایون تپڑ بھی مار سکتے ٹھیک ہے لیکن اگر میرا باپ بھی کوئی ڈیسیجن غلط لے گا تو میں اسے کہوں گی نہیں ابا آپ نے یہ غلط ڈیسیجن لیا تو میرے خیال سے آپ کا اچھا دوست وہی ہوتا ہے آپ کا سنسیئر کہ آپ کو روک کہ آپ کو صحیح پہ بھی سمجھائے اور غلط پہ تو آپ کو ڈیفینیٹلی روکے کہ نہیں یو آر ڈوئنگ رانگ تو ڈیفینیٹلی ہمیں چھوٹوں سے بھی سیکھنا چاہیے بڑوں سے بھی سیکھنا چاہیے اور پگلی رلاؤ گے کیا مطلب دا خیبر نیٹ ورک کی فریڈم آف سپیچ دی مطلب تاسو دوسرا یہ کہ میں یہ کہتا کہ پلیز یہ جو میرے نام پہ آپ لوگ فرعون بنے پھرتے ہو کہ سی او نے یہ کر دیا سی او نے یہ کر دیا سی او کہتے یہ مت ہلا سی او کہتے وہ مت ہلا بھائی سی او بیچارے کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا تو ہر بندے نے سی او کو جیب میں رکھا ہوتا ہے تو سب سے پہلے میں یہ کہتی کہ پلیز آپ لوگ مجھے جیبوں سے نکال دیں ایک کرسی ہے اس میں بیٹھا ہوں بے شک آپ میرے اسسٹنٹ پروڈیوسر بلا بلا کو آپ اپنے پرابلمز کر سکتے ہیں لیکن مجھے جیبوں سے نکالے تھوڑی دیر سی او کے ساتھ بات کر رہا ہوں سی او نے یہ کر دیا سی او نے وہ کر دیا آج اس کے ساتھ خبرنامہ اور خیبر سہار مک گیا اگر میں رہی نوکری پہ فائز تو میں نیکسٹ ہفتے آؤں گی آپ لوگوں سے
anyways دا گفټونه نسا والا دوه جنکې وي یو موږ سره زینت ډی خان یو ګلاله یو ګلاله وا یو بلم وا زینت ڈی خان یو زینت ڈی خان نہ وہ یو گلاله تو صدقے جاؤں آپ دونوں کو یہ گفٹ بہت بہت مبارک ہو. نسا ہیئر ریموونگ دواړو دا ډېر مبارک شه کولاجن بوسټر سوال استا سپر ډوپر هوپر شو انیر ده هغه د پر مون ګډ لگتا ته وایو او دا غي د پر مونږ د کامیابی دوه دا غي د پر ز اډینس نه ایڈوانس کی چکم د سیستا سول را روان دي دا ان شاء الله تاسو سبا نه ګوره بٹ په دغه ورځ باندې د شینو مام ټمپریچر او د شاید ملنګ ټمپریچر او زموږ نور چغې کې کم غسان موږ سره پغې ټیم کې شریک دي هغه هم لګ ډیر ناسا زما خپلم طبيعت ټیک نه نو کو لګي ډېرې کمې پېښې په کې تاسو تخکارې شنو دغه د پاره د معذرت غواړو ان شاء الله دا غي نه پس چې کوم فردر شیزونه راځي او بالکل کرسپي شو نه مې ټمپریچر نو مې خو بیک گراوند دا نه شو نه دا ټمپریچر سیزن 3 ٹیمپریچر ہائی کی گیا دے رو ہاں ٹیمپریچر بڑھ رہا ہے دا ہائپ زیادتی کی ٹیمپریچر زیادتی کی سیزن 3 د سشي دے آب سبا تاسو پتہ نه بس رو رسو خو دوته نه مې چې گفت نه دی پاتې پکې شو انیویز تاسو نن شو څنګه ولګیدا او ډیره بیکار وسیم بھائی تاسو راته وای خوا زما په خیال ډیره خوا اچھا خوا ډیره بس زوی مجدا سي آیډیاز پکې راوړې مطلب پروډوسر سیب تم دغه وېما چې دا سي نوی گیمز شي نه پکې راځي تر څو زموږ خلک تنګيږي نو چې مونږ صدا سي نوی سناس کریشن کیږي. کامران جان صاحب یا زبردست شو زکه و چې یو نوی ایکسپیرینس پکې مونږ کم ته چې مونږ ریډي نو ما خو ریلی انجوای کا او دا سي پکار دي مونږ نیکسټ ټایم راځو خپل سرپرایز سره هغه هم انجوای کوو دمکی کله عام دمکی سر بس ما مولډي دا زړه کې دا سوچ کړه د سم بغزي ما هاي بغض ګناه ده ګوره. جمشید علی خان صاحب اوسم ټاپ کلاس چلو 5 stars 5 stars اوکے 5 stars چې راځم که څومره ډیر stars نه جوړ شو. انیویز ثانک یو سو ویری ماچ. او بل خبره دا چې دا زمونږ بس یو چټ چټ یو غب شپي او ما غوښتل چې تاسو سره دا چټ چټ کله کله خیر هغه وی ډیر زیات لګر شي نن د پاره معذرت کې یو ځل بیا وایم چې مونږ دغه نو پکار بټ مونږ غوښتل چې مونږ کولی شو مونږ داسې واړه گیمز کوي شو ان شاء الله بل هفته به مونږ ټول سلامت وو په صحت روغ وو نو ان شاء الله بیا به حاضرې وو. دعاګانو کې میاد ساتي. الله پامان.